دا خلق بہت گورا دا خود علم خوندانو اہل کتابو چدی واپس دا خود دا شیخ ٹھیک نہ دے کنا لکا واپس شو کنا لعلهم یرجعون دے دا پارا چدی واپس شو دی تم دا چل سئی مجلس تا لڑ شے دولس کسان کینے نو چی سمنس خبریو جو بل تستر گوا ہے نو پاسے طول لسیل میں گورا کنا دا خبولیان پوئی خلقو دا خبری ٹک ندی وزدا سے وقت خلق اعوذ باللہ ہوا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دا وظیفہ زاو تک ہے چی دا ہوا منو بیا غلی زی پزے کینی پوئی سے مطلب بانی اعوذ باللہ ہوا ہے چی دا قصہ ختم شی پوئی سے مطلب بانی دی دغا سے چل گئی دام دا دیا ہلدا چول کے کینائے خبر تغو کیک دے او پاخر دور کے با کفر کہے خلق بوئی چکو رہا دا خو پوئی خلقو چی دادی واپس خودی کسی چل دے دا شیٹک نہ دے نو خلق بشک کے غور دیگی کنو یوزے تمنگ تلیو بلوچستان تا نو علتا کی نور مرگری مراغلیو علتا ما تقریرو کنو علتا ملکو ما توائی چا مولی سے غش ممخ کی خرو کنا تقریر بمخ کے کہے میں نہ غش چو خرو بیا بخوب رازی تشگیڑا تقریر کو بیا بغش رستو چی ما تقریرو کا کہ وہ ملاو پکے اور چی مولی سیب شہ تقریرو کا ہو نازنی خبری پکے خینے دی مال کمی پکے خینے دی اوش سبا کمزے کی دیوزے کی ہو او بساری و طوی علتا بل جلسہ مقرر التبو میں ماتا میں وسوائے دا خود خلق شک خور دے چیزنی سا خبری کمی مخیو که کمی بدیو که ما تا جدایو که نا سباب ایوائیو ما وس بیراتا ہوئے سڑیا خلق شک مو ما طول ما خبری ٹک کری کم بوتا غلطی وائنو ما تا وسو آیا آتا یو پا کیا شیخو تیز غن لوتوی تو وغا شیخ را ڈکشنو زبیا تا چارا گفتے حالتا مالک پی خبدا میلمانو تولی دا سے ہوئی دو تا چارا نہیں رکھتا خدای موت دنجال جوڑی ہے جنہ پچارو سڑے ہوئے موتی پاران کہنے خیدے دا دمونگ دا دی خبری دی خپا حوصلہ خبری بکو پوش مطلب بانی نو اغم خلق شک کر دو کہ خبری شیو کے خدا زنی پکی شی ندی میں ما طول شی کری دی لیکن آشی نشتا طول شی دی خیلی اللہ فرمائی دیوئی چی کفر کے پاخر دروز کے دید پار چی خلق واپس سی او شکیان چی ولا تؤمنوا الا لمن تبع دینکم تاسو تصدیق مکوئے دیو تند پارا لأحدن الا لمن تبع اج تابداری کس دا دین دخپل مرگری خبر وانے دوبل خبر وانو وانے دامن کی جملہ معترضہ دا قل ان الہدا ہدا اللہ تو بے شک ہدایت دا اللہ دے آسڑے چا دین اسلام دے داغے سر لگی ولا تؤمنوا الا من تبع دینکم ان یؤتا احد مثل ما اوتیتم تاسو تصدیق مکوئے دیو تند پارا اد پارا چ تابعی استاسو د دین د دې خبرې تصدیق مکوئے چور کول شو تن تمثل چ تاسو در کړی شي دی بابا د کړ ټیک استاد قران موحدا تورات موحوا ودا سمو آئے د دې قران مکوئے او یحاجوکم الی ان یحاجوکم دی بتا در حجت بھی کی بنی ضربانی ہوئی دی خو اقرار کرو دیو کہ اقرار کی حجت بقائم جو کنی نہ بقائمی نہ حجت تر ضرورت کے قائم نے قل طور تو آیا ان الفضل بید اللہ بے شک فضل دا اللہ پا قبضہ قدرت تیرے واحدہ نبوت تے رسالت تے چالے خدای ورکی نوری کی یوتیہ من یشاء اللہ کے ارادے اسی واللہ واسع علیم واسع دا فضل دا او عالم دے پنیتون دا خلق بانی یختص برحمتہ من یشاء خاص کی پخپل رحمت سرا اگر چال کی ارادے اسی واللہ ذو الفضل العظیم اللہ صاحب دا فضل عظیم دے دانبوت و رسالت دام لو فضل دا اللہ دے اس اللہ تعالیٰ دا علی کتاب التقسیم ذکر کی ومن اہل الکتاب بعد علی کتابنا من حغسوک دی ان تأمنہ بقنطارن کتی امینو گردے پہ مال کثیر سرا یؤدی لے کا
تا تبه درکی امین دے قبل علیہ السلام چاو تر دیر مالک ہو چوئے غفتا واپس برکو ومنهم باج الدینا من اغسوک دی ان تأمنه بدینارن کتی امینو گدے پیو اشرف ہے لعدی لے کا نیدر کی تاتا عقاب ابن اشرف یہودیو چاو سر اشرف ہے خوا باغی منکر شو وی نیدر نما تردن دے خی نیدر کی تاتا الا ما دمت علی قائمہ میں تے بدبانے قائم چولارے اور سرا لاس کے لاوینو انکار نشو کولے وقتن لڑتا شوی بیا بدے انکار کینو داولی ذالک من قالو لیس علینا فی الامیین سبیل دا مذکر دی خبر سرا چی دی وئی نشتے پمان پومینو کی سبیل دا امین خلق چی دے دا دی عام مال پا ہر طریقہ چی منگلان دیکھونو خیر دے منگلہ جائز دے نو دی زک پا دی طریقہ بانے دا دوکی خلقو سرکیم بلا دا غسن دا بلا علیہم سبیلن پا دی بانی سبیل اشترے من اوفا بعہدی سوک وفا کی پا عدیق پلی بانی واتقو تقواو کی فإن اللہ يحب المتقین بیاوت دا مظہر پر دے دا مزمر شلا دا پا دا اظہار دا تقوا دا دیم بے شک اللہ خفئی متقین پرہیزگاران کنم اس اللہ تعالیٰ دا دی غوبال دکر کی پا پنزو دفو سر ان الذین یشتن بحد اللہ و ایمانی سمن قلیلہ دا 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 یہود پا نسبت کے نازل دے چی دوی لگی دلیو دا نبی سامنات بدل کرو او حقی کے پا دغه چکم دے دو الٹا داغینا مخالف صفات چی دے دائی لکلیو دی دا پار چی خلق پا دبانی ایمان را نوری آکا سانلی پا عدو دا خودے اب پا قسمونو بان لی سمنن قلیلا قیمت لگ اولیک لا خلاق لهم فی الاخرہ دوی لا حسب آخرت کی نشتا دا ثواب یوا ولا یکلمهم اللہ دا خبر نکے اللہ دا رحمت دعا ولا انظر نکتا نظر دا رحمت دا کی درے ولا یزکی مالا بے تزکین کی سلور ولهم عذاب علیم دی دا پارا عذاب دا دردناک دا پینزہ دفعی اللہ دی دا پارا ذکر کرے سوک چو بدرو قسم خوری اگر دا پارم دا پینزہ دفعی دی کرے وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا أَلْسِنَتُهُمْ بِالْكِتَابِ بانیو فرقہ دا چی اگئی اڑوی جب اخپلی پا کتاب سرا کتاب بے مخیطنیولی لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ چی تاسو گمانو کے جداد کتاب ندی وَاهُمِ الْكِتاب دا دا کتاب ننی پاکے کیسی کتاب تا گوری دیم قرآن چی مخیطنیولی سروت سنڈی خبری دا ما کما کی او مخیطنیولی قرآن شریفی دی کہ دا مصلحتی دا دی کہ خلق وی دا قرآن نو یا عوام پخلو چا قرآن ہی نولے ہوئی دا قرآن تے قتل زانا خبری نکولی او مفتی سے بغوئی چا دا چی دا دی وسیلہ گردی کہ سوگرا باندی راک دی نو قرآن میں پلاس کے دے نو غق براتا نکلی دوئے مفیدہ پکی دا دیوی دا دی جانب دا اللہ نہ دے مومن عند اللہ اللہ دی جانب نہ دے ویقول لهم اللہ الكذب دی پا خدای بندی دا دانستا دروغ ویهم یعلمون او دی خپوئی دا دی نسواراو بویل دا نزدیان یا وفد نبی علیہ السلام تراغلیو والعیسیٰ علیہ السلام تامر کے چتاس وما ربو نسائی یا باجو مسلمانوں طلب کرو حضور چموتا تسیدہ نکو دی پیوزے تیرے دل نا قوم مشر مرزوان وطوے دی قوم بغت سیدہ کولا اگر صحابی چا حضور خولار پا تعظیم سرا دا چواپت تپوس بکم منگتا تسیدہ نکو چراغن حضور نے تپوسو کو ویلکدو فاچ ما دمانا پس ما قبر تسیدہ کئی ویلنا ویلک بغیر دبل چا تسیدہ جائز ہوئے باب زنا تا حکم کو چا سختان تسیدہ کوا غیر لمل چا سیانا جائز دا کدے عبادت سیدہ نو شرک دا کفر دے اکدے تعظیم سیکھ دئی نو دا گناہ کبیرہ دے داغی پر نسبت کے اللہ حکم نازل کر وما کان لبشرین ما کان نشتے بشر لرا ان یوتہ اللہ الکتاب تعالیٰ اور کی کتاب والحکم و حکم والنبوت نبوت لکی عیسیٰ علیہ السلام نے ثم یقول للناس کونوا عبادا لی بیا بخلو دما بندگان شے زما عبادتو کہے من دون اللہ ما سواد اللہ نا ولیکن یقول لهم لیکن دا بورتوئی کونو ربانیین تاسو خدای خلق شے ربانین دا تسنیہ دا چکم دے جمع دا ربانی ربانی دا مبالغہ دا پربی کے لکا لحیانی طولانی
ربانی دا مبالغه لپاره ډیر خو خلق ایت ربانین وای چې هغه تا تعلیم کو د کتاب وما کنتم تدرسون او په تاسو درس ورکو د کتاب خلقو ته ولا امرکم امر کی تاسو ته ان تت ملائکۃ نبین اربابا ان سے ملائکہ او پیغمبران خدایان دای چریم د تنوي امرکم بالکفر ایت امر په کفر سره کی بعد اذن تم مسلمون پر تاسو مسلمانان یې دا استفهام د پاره د انکار دی بلکې تاسو دا امر چې کوم دی دا نه کوي کنه دا په دې باندې رد شو عیسی سمې چریم دان دی ویلي چې تاسو ما ترب وایي یا زما چې کوم دی عبادت وکړي دا نه امر کو شروع کیږي د سوره آل عمران د دې رکو مخ سره د ربط مناسبت ته مخ کې بیان د مضمون د رسالت او کم شبهات پر رسالت داغه دفوا او دلته مضمون د رسالت ته دا ما قبل د ربط او ما قبل سره د دې مناسبت دا لمخ کې ایکم تذکیر بما بعد الموت او دلته تذکیر دی بما بعد الموت دا ما قبل سره د دې ربط او مناسبت د دې رکو خلاصه دا چې ستاسو مقتدیان اقرار کړی دی پر رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تاسو له انکار کوئ هغه بشارت ور کړی دی زما یو پیغمبر چې نوم احمد صلی الله علیه وسلم دا خبر اومنه تاسو لګئ اداغه مخالفت کوئ څنګه انکار کوئ بل بیان د بشارت د نبی اسلام د آخر زمان کې او امر د پیمان سره په آخر زمان باندې او امر په نصرت د سره او بیان د اقرار د انبیاء علیهم السلام په دی باندې بل دین منجچ دی دین مردیه پسندیدہ هغه اسلام دی بل نه دی بل تذکیر دی بما بعد الموت بل فدیه د منکرینو آخرت کې نه قبلی دی بال ته فدیه ورکي ټول اسمکه کې دی مولو کې شو ورکي با لیکن دا نه قبلی د دیرو کو خلاصہ ان مقتداؤکم اقر برسالت رسول الله ساس مقتدایانو اقرار کے پر رسالت رسول اللہ علیہ وسلم بانی فکیف تنکرون انکار څنګه کوي بین بشات نبی اسلام فی آخر زمان د حضور د خوش خبره و خبر ورکول لی په آخر زمانه کې امر په ایمان سره به ونصرته وامنو اخر الانبیاء عنهم بذالک د دې پیغمبرانو په دې باندې قرار کړی دی دا دې باندې حجت چکنه وان دل منجی والمرجی هو الاسلام دین منجی مردیه هغه اسلام دی لا غیرو بل تذکیر دی بما بعد الموت بل فدیه د منکرینو لا تقبل فی الاخرته اخرت کې فدیه نه قبلی واذا اخذ الله ميثاق النبیین هغه واقعات چې غسو الله وعده د پیغمبرانو السلام نه سو وعده غست شوی دي یو وعده چې د عالم زر کې د ټولنا الستو بربکم قالوا بل انت ربنا یو دغه وعده ده ول پیغمبران نه غست شوی ده په حق د پیغمبر علیہ السلام کې چې کسا انبیاء خدمان مبعوث لا تؤمن وتنصرون د ایمان د بنصرت کوي بل وعده غست شوی ده د علماونا د تاسو د پیغمبر د تعلیم دغه تبلیغ وکوي خلق ته دا درې میثاق غست شوی ثم جاءكم رسول راشدان پستا رسول مصدق لما معكم هغه کتاب چې تاسو سره دی چې قران دی او تاسو کتاب تورات او انجیل دی لا تؤمنون به ولا تنصرونه تاسو د ایمان راوړئ ان ادرتموه کده د زمانہ بولان دی کلا ولا انصر تاسو به امداد کوي حضور خبر کی لو کان موسی حیا لموس الا اتباعی کوم برات خود په دنیا موجود وي دل بنور وا مگر زما اتباع قال اقررتم انتم تاسو اقرار وکړو واخذتم على ذلكم اسري قبول کتاب بدی باندې هغه وعده زما قالوا اقررنا دی امنګي اقرار وکړو قال فشهدوا تاسو گواشه په خپل ځانو باندې په خپل اتباع باندې وانا معكم من الشاهدين او زه تاسو سره د شهادت کوونکو نه من فمن تولى بعد ذلك سو کہراد کی پس دینا
فاولئکم الفاسقون دا کسان فاسقان دی دا اللہ رتاد نہ باہر دی افغیر دین اللہ یبغون اور انکار کئی بغیر دین اسلام بانے دین منجخ و اسلام دے ایا غیر دین دا اللہ نا یبغون دی لٹھو نہ کئی استفان دا پانے کار دے بلکہ نہ دی کئی وَلَهُ أَسْلَمَان اور دو پارا منقاد دی من فی سماوات فی ارض اچھا اتمانو مکو کی دی طوعن بلا ابائن وکرہن فزور سرا زوردار بالسیف معینتی مائل کی الیہی چکر معیند عذابو کی التبیع دیم مجبور شی ویلیہ ارجعون اللہ تب واپس کو لی فیجازیہم قلت ورطو پیغمبر علیہ السلام آمنا باللہ من ایمان پا اللہ بانی وما انزل علینا آ کتاب چم بانے نازل کرے شوی دے ما انزل علی ابراہیم اگر سے ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام یعقوب اسباط دول زامن دے یعقوب علیہ السلام وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ ورکی موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ تا تورات و انجیل ونبی من ربهم نور نبیان تجان دندت صحیفی لا نفرق بین احد منهم تفریق نو ما بین پیغرانو کی پا تصدیق دوادو پا تکذیب دوادو سو ترشیاویو سمنو سنمنو دانکو ارچہ پیغ بالتفضیل دے اگر چکم دے ثابت تنو ونحد له مسلمون من دا اللہ پارا منقادونون غارکن حکم دا اللہ تعالیٰ تا باج خلق مرتد شیو دا نبی علیہ السلام پوخ کے ہم ابو بکر سے زمانہ کے سغلق ایبان ارتداد راغلو اللہ فرمائی غیر اسلامی دینن سوک طلب کے غیر دے سامنے دین بل دین تواوری فلن يقبل هرگز نہ قبل دغ دین وفي الاخر من الخاسرین دے باخرت تے زیان کارانو نہیں کیف اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم سنگ دے کہ اللہ قوم تا کفر کی پست ایماننا وشہدوا اور دی گواہی کی اول کہ ان رسول حق پیغمبر صاحب حق دے جاؤں بالبینات رات معجزات وانے کری دی بیاون کفر کی واللہ لا یهدی القوم الظالمین اللہ قوم ظالم تک چھ خدای پا علم کی دیو خاتمہ پا ظلمی کرنے اولیک جاؤ من علم لا تعالی والملک والناس اجمعین دا کسان کی دی جزا دی دارا پا دی دا خدای لعنت تے دا اللہ دا رحمت نہ لری دی لعنت دا ملائکو دے لعنت دا خلق طولو دے دا طول خلق دا لعنت دی مستحق دی کرنے خادین فی ہمیشہ وی پا دی لعنت تے یعنی پا دی اور کی چمدنو علیہ باللعنت تے لا يخف عنهم العذاب نسب کولی جی عذاب ولا منظرون نمی مرتور کولی جی پار دا معذرت الا الذین تابوا من بعد ذالک اگر چھ توبو باسی پل دی پا حالت دا صحت کے غرغری حالت تنی رسید دی وَأَسْلَهُ اصلاح دخپلا أَسْلَهُ عملهم فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ الرحیم بشک اللہ بخون کے دے اور رحیم دے رحم کو ان کے دے دا بیا پشان دی یہودو کے نازل دے دی پا موسیٰ علیہ السلام من ایمان نوڑو پیسا میں کفر کو پہنچا من کفر لا سوا کو اللہ داغی ذکر فرمائی ان الذین کفروا بعد ایمانہم اگر خلق بے شک چا کفر کے پس ایمان دا دینا پا موسیٰ علیہ السلام مانے ثم ازدادو کفر بے کفر کو پیسا علیہ السلام مانے بے ذاتی کو کفر پا محمد علیہ السلام مانے لن تقبل توبہ ان قبلو توبہ دی اذا غرغرو چکل غرغری حالت تو رسی وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ اور دا کسان چی دی دا گمراہان دی ان کفرو آچے کفر کے پیسا علیہ السلام مانے وَمَاتُوا دی مرشو پس دی مانا پا موسیٰ علیہ السلام مانے وَهُمْ كُفَّارٌ علی کافرانی فَلَا يُقْبَلُ مِنْهُم مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا ہیرک نقبل دیا پا مقداد ڈکوال لزم کے سردار وَلَوْ اِفْتَدَا اگر فیدہ پا دیور کے لابت تپوس کئی کہ دا طول لزم کے تا مافیان استاشی عذاب نے وربے کہ اللہ وربے کہ علی ماتان آسان چی غفتو جما سر شریک ما پیدا کر اس فیدن قبلی گی اولئکم الضالون دا کسان گمراہان نکن ان الذین کفروا آیتان کو ماتو اور دی مرچو اور دی چلے کافرانی دی خاتمہ پا کفر شی ایک عملی نے آیوتن دکوال دزم کے سرزر ولو افتدا بے اگر کدے فیدیور کی پدغا دی ملء الارض ذهبوا سرا في الدور كي اولئك لهم عذاب اليم دي لر عذاب درناك مولم وما لهم من ناصرين اور نبی دی دپارا امداد کون کی ددیس امداد کون کی بنی کرے شروع کی
د سورہ آل عمران د دیرو کو مخی سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان النفقت الغیر المقبولت ما قبل کی بیان د نفقی غیر مقبولیو چاغا نفقہ پرز د قیامت وہا ہونا بیان النفقت المقبولتی اور دلتا بیان دے د نفقی مقبولی دا ما قبل سرا د دی ربط او مناسبت د دیرو کو خلاصہ دف شبہت الیہود دف د شبہید یہود دا والدعوت الى المدرسة الابراہیمیتی الدعوت ابراہیمی درسگاہ تا وبیان المقاطعت اہل الکتاب او بیان مقاطعی دے داہلی کتاب سرا وبیان وبال الافتراء علی اللہ تعالی او بیان دو بال دے افتراء دے پخدے چ سگدیدہ دانست دروغ جوڑی وبیان برکت بیت اللہ المکرم او بیان دو برکت بیت اللہ دے وبیان فریضۃ الحج والترغیب الى الاعتصام باللہ تعالی بیان د فریضی د حج دے اور ترغیب دے اعتصام باللہ تا والانکار علی صد اہل الکتاب الناس عن الحق او انکار دے پمن قول د اہل کتاب خلق لرد حقنا والانکار علی کفرہم اور ددی پا کفر بانی انکار دے د دیرو کو خلاصہ دفد شبہید یہود دا او دعوت ابراہیمی درسگاہ تا او بیان مقاطعی دے دہلی کتابنا او بیان دو بال دے افتراء دے پا اللہ بانی او بیان دو برکت بیت اللہ مکرم دے او بیان دو فرضیت حج دے او ترغیب دے اعتصام باللہ تا او انکار دے پمن کولو دہلی کتابو خلق لرا دے اسلامنا او دا حق او انکار دے پا کفر دا دیمان اللہ فرمائی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون ہرگز نہ رسی گے تاسو بر کامل تا تردی چ خرچ کے د ما تحبون اکثر د خدای په نوم چې څوک ورکوي نو زوړ شی ورکوي سړه ډوډۍ ورکوي سوړ پخړې ورکوي زوړ پیدار ورکوي اللہ دای متعلق فرمائی ہرگز با انر سے گئے تاسو بر کامل تا نہ بمو میں بر کامل ثواب کامل کہ خرچ کے دما تحبون جس تاسو کم شی خوخی اغا ورکوي وما تنفقوا من شيء اتا سرگے دا خشینا یوشینا کاغا خوی او کبدوی تو دیوے بیا سے چلو شو مرا دیتا سرم لگے کنا واجو خدا نوے پشان بنی لیکن مراد دا برن ثواب کامل مراد ہے اگر چتا سو خرق کوئے دیوشینا کہ لگی کڈیری بے شک اللہ پدیبان عالم نے کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل طول طعام حلال د پاد بنی اسرائیلو الا ما حرم اسرائیل علی نفسه مگر اغا کہ حرام کو اسرائیل یعقوب علیہ السلام پذان مانے من قبل ان تنزل التوراہ پخن کی نال شو تورات ابراہیم صاحب نرست راغلے نے دی بیو سوال کو یہودیانو تمام پملت راہیمی بانیو ابراہیم صاحب دو خوخی نہ خوڑے دو خپای نہ خوڑل اتاسو خورای تاسو اسکای دا د دیو شوبھاوا دا شوبہ غلط ذکوا کہ دا نظر ابراہیم علیہ السلام نو منلے یعقوب علیہ السلام ته تکلیف و عرق نسا ورته وی هغه ځان باندې دا نظر منلو چې مال خدای شفا راکړه نو دا غت
خګنل شاغه وخت کې نو زبدو خانو غوخي او چې کم دینو دو خانو پای دا بنه استعمالوم نو دا خود ابراهیم سام د څومره رستمو دا چې دا واقع راغلی دا اته ابراهیم سام باندې راولې د ابراهیم سام په زمانه کې خدا تحریم نو قل فاتو بالتورات قواعد د ابراهیم سام وخت نو تورات راوړی کای کې دا مسلوی راتلو کې په تورات سره فتلوها اولو لیدی لرا ان کنتم صادقین کچا سچا رښتینی ای بس فبهتو دی حراجو بیا خو سره جوابونه فمن افتر دا مان چې دا افترا دا دروغ دی هغه څوک چې افتراو کی علی الله په الله باندې دیده دانست دروغ چې کم نه نو دا وای نو فاولئک هم الظالمون دا ظالمان دي قلت صدق الله الله رښتیا وای فتم ملت ابراهیم حنیفا دا ملت ابراهیم علیہ السلام دا کې حنیف وو مایل د باطل نه حق تا مستقیم په حق مانی ما کان المشرکین او د مشرکان نه نو لکه مشرکان چې دی بکره ویلو مونږ غوړه د کوي چې خبرونو معنی دا بیت المقدس مخکنه دی الله دا غي جواب فرمایي ان اول بیت ودع للناس للذي ببکه بیشک منه کول چې واده شی متعبد د پاره د خلقو هغه دی چې په مکه مکرمه کې دی مکه ته مکه بکوي تبوک اناق الجبابرتی د سرکشانو سټونه مات کړي ابرها نور د مرګري د بیت الله د بیزته د انهدام اراده لري وا الله غي تباکل برباد کړي مبارکن مبارک دی مبارک معنا کثیر الخير کثیر النفع د برکت ته یو عبادت تلته یو پلا کی شادی دا داغه برکت ته او دارن تذیب د پدی کې د حسنات د نیکو بلدار د مکی بیت الله برکت چې مرغې داغه د پاسه نشیتلې مگر د استشفاء د پاره چې ته مریض وي هغه ور تراشي وهدل للعالمین او سبب د هدایت د پاره عالمین فی آیات بینات پدی کې علامات دی واضحات یو پک مقام ابراہیم مبارکان دے بین سام پای باندې ولاړو بنا کولا اوسم د قدم نشانی پای کا ښکاری هغه مقام ابراہیم سره واجب الطواف دا کیږي من دخلوا کان امنا سو داخل چې بیت الله تا حرم محترم تا د په امن سو بو تعارض نه کی ولله الناس حج البيت من سائل سبیلا دا بیان د فریضه د حج دی خدای د پاره په خلق باندې حج بیت الله شریف دی سوک طاقت دلاری لري غسدي زاد او راحله دلاری توخه کرایه ور سره او با راحله ور سره د بال بن نفقې د تراتو پوری د باندې حج بیت الله بیا فرض دی ومن کفرا او کسو کفرانو کی ناشکریو کی حج انکی پیغنی علی العالمین دې بے پروا د عالمین خدای د چاهجونو تاجت نشته نفد دی خپل نام قولوا یا اهل کتابو لم تکفرون بآیات الله ولی کفر کوي د خدای په آیاتونو باندې بلکې مکوي والله شهید علی ما تعملون الله حاضر او ناظر دی هغه باندې تاسو کوم عمل کوي قل یا اهل الكتاب اے اهل کتابو لم تصدون ولمن کوي خلق عن سبیل الله ولمن کوي د لار د خدای نه سوق من امنه سوق ایمان نوړي دا انکار د دې په من کولو د خدای د لار نه تبغونها عوجا لټوي دی لار لرا کګه وغا وانتم شهدا تا شهادت کون کې چې دا لار کګه نه بل بغافل اما تعملون غافل داغنا تاسو کوم عمل کوي فاجازيكم طالب داغه مناسب جزا او سزا الله تعالی درکې یو وخت دا بنو اوس او بنو خزرج د دې زړه دښمنی تیر شو بیا مسلمانان شو اسلام نه پس کور کې دوستی وا یو بل طرف په محبت ناز دو یهودیان با تیرې دل ازړي خبره وته یاد کړي دی یو بل ته په غوسه کې رالل او بیا قریب او چې قتال شروع شوه الله داغه متعلق حکم نازل کړ یا الذين امنوا اے مومنانو ان تطيعوا فريقا من الذين اوتوا الكتاب کتا سے اطاعت کئ جو فریق ہے تو کیسی کتاب يردوکم بعد ایمانکم تعالی برت کی پس ایمان ساتھنا کافرین کفر کون کی وکیف تکفرون سنگ تاسو کفر کوئے
وانتم تتلى علیکم آیات اللہ تاسو لسته پتا آیاتونه د خدای وفیکم رسوله پتا کی رسول د خدای موجود دے سو خدا باندې دلیل وای چې تمہارے رسول حاضر ناظر ہیں دا مطلب نہیں کہ ممکن میں حاضر دے پنورو کے حاضر دے دا صحابوں سره خطاب دے حضور پتا سو کے موجود دے کہ حضور موجود دے نو یو خبری کے مشکی نبی سامنے تپوس کوئے کنا اولی دزانہ خبری کوئے وفیکم رسولہ ومیتم باللہ سوک توکل کی پا اللہ بانی فقد دلا صراط مستقیم دل ہدایت شو صراط مستقیم تا برابر لارتا دا یولسمہ دا کنا یولسمہ رکو ہاں یولسمہ رکو کیا ضد تقوی دے او دلتا امر دے پا تقوی سرا او پا ادامت سرا پا اسلام بانی او ترغیب دے توکل تا پا اللہ بانی آنہی رہ تفریق دے کان فیما قبلو بیان فسق اہل الكتاب الذي هو ضد التقوى وهنا الامر بالتقوى والادامة على الاسلام والترغيب الى التوكل على الله تعالى ونهى عن التفريق من قول التفريق نہ ما بين مسلمانان بدیرو کو خلاصہ دانا لابد ان تكون جماعة داعية الى المسلك الصحيح لابدی دا چو جماعت تی بلن کے مسلک صحیح تھا ناہیت عن المنکر آمرۃ بالمعروف جماعتی اور بیان نرتی اخرویو دے دی جماعت تپار وہ بیان الفلاح فی الدنیا والآخرہ دی کامیابی بیان دے پا دنیا کے پا آخرت کی والترہیب عن التفریق اور یرور قول دی دا تفریق بین المسلمین وبیان قسم الوجوہ فی الآخرت بیان دا دو قسم مخونو دے پر آخرت زن تور زن سپین وبیان معالہما اور دیجیے معال بیان نہ کریں دا دیرو کو خلاصہ لابدی دا چو جماعت تی بلون کے خیر تا اور مسئلہ کی صحیحتا من کون کی دا منکراتنا اور من کون کی پمعروفاتو اور بیان دا نتائج و خرویو دا دی جماعت تا پارا اور بیان دا فلاح دا دی پا دنیا و پا آخرت کی اور ترہیب دا تفریق نہ پا مابین مسلمانانو کی او بیان دا قسمین دا مخونو تور و سپین و بیان معالہما ذکر اللہ فرمائی یا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے مومنانو اوڑے گے دا اللہ نا حق تقاتہی پا حق دا یری سرا سنگا بی ان یطاع فلا یعصا ایتاج کے احسان نکی گی ویشکرا فلا یکفرا او شکریہ ادا کی گی او کفران بینی شکولی دا دا چا طاقت تے حق توقاتی اللہ مستطاعتم بیارازی چی سمر مطاقتی دا غیر مناسب ولا تموتن ممرہ تاسو الا وانتم مسلمون چا تاس مسلمانی چی مرد دربان راضی پا اسلام راشی واتسمو بحبل اللہ جمیعا منگولے لگئے پر سید اللہ بانی جمیعا ٹول ولا تفرقو و تفریق مکوئے واذکروا نعمت اللہ علیکم نعمت دب اے بنو اوس بنو خزرج اذ کنتم اعداء فتاسو اے دشمنان دیوبل دیوینو تگوئے فالف بین قلوبکم تعلیف رہتا اللہ ستانو میں ان کو الفت پیدا کر فاصبحتم بنعمته اخوانا اگد لا پہ انعام سرا رونا یوبل سرا وکنتو علا شفا حفرتم من النار
وای تاسو پغار دو دغل باندې د اورنا مرګ او جهنم بیا فانقذکم منها الله د دې حفرینا د دغل نه الله خلاص کړي په اسلام سره په ایمان سره کذالک من الله لكم آیاتی لعلکم تهتدون بیان الله تو خپل دې د پاره چې تاسو هدایت بیا مومئ ولتکم منکم امه وجستاسون یو امت یو جماعت یدعون الى الخير جو منکم کی دې ته اشاره ته چې دا امر ان منکر ارچا د پانه مناسب چې کم از کم په دغه خبره پوېږي چې کوم وای هغه باندې ته پوېږي نو هغه کې منکم دې ته اشاره ته ويامر بالمعروف امر کی پنه کیسرا ان المنکر امن کی د منکراتنا اولئکم المفلحون دا کسان چې دي دا کامیاب دي ولا تکونوا مکیږي تاسو کالذین تفرقوا پشانال وی تفریق پیدا کړی دی دلبادی جوړه کړی دا واختلفوا بعد ما جاءهم البينات اختلاف دی په تراغلی دلائل واضحه اولئک لهم عذاب عظیم دی لر عذاب دے لوئے یوم تبدو دا تقسیم دا مخونو دے یوم تبدو تسود وجوه پاغر باندی کہ سپینی بازی مخونا اتوری بازی مخونا نور نکر چمات کی نکر ثانی غیر دا اول نہیں دارو منی مخونا جدا دی دارو سنی مخونا دا بیا جدا دی دل دا دنیا کے دا دیڑ تورو نو آخرت کی اگر توروال دا بار تراوتو دا مومنان سپینو اگر سپینوالے آخرت کے باہر تراوتو اولئک لهم عذاب عظیم دی کسان در عذاب دلون پاغرت بانی سپین میں مخونا بازی اتوری بازی نور مخونا اس داغی انجام ذکر کی اور غیت توبیخ ذکر کی فاما الذین اسودت وجوہهم اج توری مخونا دی یقال لهم لی تبویلشی اکفرتم بعد ایمانکم تاسو کو پس دی ایمان ساتونا فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون اسکے عذاب پر تاسو کفر کو دا دی انجام شو وَمَنْ يَتَّجُوهُمْ آکسان چیز پینی مخونہ دی ففی رحمت اللہ دی پا اللہ رحمت کی یعنی پا جنت کی بھئی ذکر دا حال لے مرات محل لے ان فی خالدون دی و پا رحمت دا اللہ پا جنت کی ہمیشہ تلک آیت اللہ نتلوها علیک بالحق دا دا خدا توی پتا بندو پا حق سرا دا نبی سام دا رسالت دلیل شو وَمَنْ لَا رُوا ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ ارادہ رجید ظلم دا پار دا اللہ پا چا ظلم نکی لما فی صورتو فی الارض جو ایسے پس مانو کے پسمکو کی دی ملکن خلقن عبیدن اللہ ترجع الامور اللہ تراجع کولی چھٹول امور کنی دا دولسم رکو شروع کی گی دا سورہ آل عمران دا دی رکو مخ کی سرا دا ربط مناسبت تے کان فیما قبلو بیان فریضت الامت الت بیان دا فریضی دا امتو ومنا اذن کذالکا دلتم بیان دا فریضی دا امت تے ما قبل کی بیان و فساد دا اہلی کتابو اور دلت ترغیب دا دیتا پا ایمان کے کہ فساد مکوئے مومنان شے ایمان راوڑے دا پیغمبر اسلام پیغمبری دا قرآن حقانیت دا اسلام حقانیت دا امن ہے دا دیر کو خلاصہ بیان فی امت المسلمت والمقاطعات عن اہل الكتاب بیان دے دا فرائضو دا امت مسلمان اور بیان مقاطعی دے دا اہل کتابنا و خیریت حاج الامت اور بیان دا خیریت دی امت تے دا امت غیر امت تے و تسلیت لهم عدیل تسلی ورکولی و بیان معال الیہودی اور بیان دا معال یہودی بیان اعتدائهم دا دی تجاوز بیان دی دا حد نہ تیرے کئی و تفرقت بینہم اور بیان دا تفریق ما بین دی کی بعد چی اب حق قائم دی قبل سامد دا مرگری امر پنی کو کی من دا منکر نہ کئی خدایتون للی اور بعض زد دی نہ دی عقیدہ سے نہ کئی بل بیان دا بطلان دا نفقات دا دی کہ سخر دا اللہ پر لار کے کئی نو اغا نفقات دی برباد دی ذکر چی دی کی ایمان نشترے اور نہ دا مودت نہ دی سر با دوستی نہ ساتھ ہے بیان دا غیظ دا دی دے اور توبیخ دا پا غیظ بانی ذکر دی دا مومنان دشمنان دی اغی سر پا غصہ کی دی زنی غصہ کارا کی زنی پٹو ساتی بل تذکیر دے بما بعد الموت پس تمرگ چکا موقعات راتون کی دی پاغیبان امت حاضرتا اللہ تعالیٰ پن او نصیحت ورکی کنتم خیر امتن وی تاسو غور امت پہ علم الہی کی
لما دعا الله داعینا لدعوته باکرم الرسل كنا اکرم الامم زم پیغمبر الله په خیر رسول بلو نو اکرم الامم شنو تاسو غره امت په علم الهی کې اخرجت ایسی شی د پاره د خلقو سبق او فریضه مو صدا تامر معروف تنها عن المنکر تاسو به امر کوئی پنیکای او منکای به خلق د بدینا تامر الناس بالبر وتنهون الناس عن المنکر تم بالله ایمان بره په الله باندې ولو آمن اهل الكتاب لکان خیرا لهم کالی کتاب ایمان راوڑے وے لا بدیل بہتر وا لیکن ایمان را لوڑو نو بہتر اللہ رے پری خدا نو منہم المؤمنون باجین مومنہ قبل شام و دد مرگری والاکثر مفاسقون اکثر فاسقان لن یدروکم اللہ دا تسلیور کی مومنانو تا ہت کارنے کی اللہ عذاب اللسان دا دا جیب خبری در پسی کئی نور ددی دمرا ہمت نشتا وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ قدی تاثر قتال کئیم یولوکم الادبار ویتاثر شاگانی ثم لا ينصرون بیدی سر امداد دی شکونے ضربت علیہم الذلت غریب بدی ذلت بدی بانی پشان دا مہر دا ٹاپی دے اے نماز کمی مندلی شی الا بحبل من اللہ وحبل الناس مگر پرسے دا خلق سر دا اللہ نا اور پرسے دا خلق سر دا خدای رسے دا چیزی ما قبول کی دا خلق رچیو سر امدادو کی لکنن چی دیل حکومت جو کر دے برطانیہ امریکی ایت اطلاعات در کی بیاد دی ٹنگ کی وباو بغضب من اللہ پا غضب دا اللہ سرا مغضوب علیہم دی وضربت دی بانی مسکنت تے کمالدار شو مغد مسکنت آثار تیرے نجی ذالکا دا مذکور بأنہم کانو من آیت اللہ پس دی کفر کو پیتون خدا بانی ویقتل انبیاء بغیر حق قیب پیغمبران برنا حق ندی پا گمان کو برنا حقو کہ پیغمبر قتل بہر صورت کے برنا حق ذالک ما سو وکانو یعتدون دا مذکور پس دی خبر سرا کہ دی احسان کو دا اللہ دا امرنا اور دی تجاوت کو دا حدنا لیسو سواءن کور کے دی تفرقہ ذکر کی ندی اہل کتاب و بل سرا برابر مستوینہ من اہل الکتاب بعد اہل کتاب امتن یو جماعت تے قائمتن اولاد پا حق بانی یعنی اللہ للی خیاتنا انا اللہ پا اوقات دشپی کے ام یسجدون اور دی سجدکی لک عبد السلام اور دد مرگری یؤمنون باللہ ایمان اوڑی پا اللہ بانی والیوم الاخرین اور پرد آخر بانی وامر بالمعروف امر کی پنیقی بانی وینوان المنکر اور منکی خلق دا منکرنا سارون فی الخیرات جلتی کی پنیقوں کی دا دی اولئک من الصالحین دا کسان دا صالحانو اور انور خفاسقانو اور دا صالحان دی ما فعلوا من خیرن ادی کی دا سخیرنا لگی کڈیرین فلن یکفروه دا کفرانی کا لن یعدموا ثوابه ثواب دی ننشکیگی واللہ علیم بالمتقین اللہ علم دے پا متقینو و پرہیزگارانو بانی ان الذین کفروا بیشکا کسان چے کافران دی لنتون اموال والا اولادم من اللہ شیعہ کلب دی پمال بزان بچکو پولاد بزان بچکو آن کسان چی کافران دی دفن شکولے لدین مولد دی نہ اولاد دی من عذاب اللہ دا اللہ دا عذاب نشیعن سچے اولئک اصحاب النار دا کسان ملازم دا اور دی ان فیہا خالدون دی با اور کے ہمیشہ اس اللہ تعالیٰ دا دی نفقو دا دی یو مثال ذکر کی دا توضیح دا ممثل دا پارا مثل ما ينفقون فی هذه الحیات الدنیا مثل دا دی خرچ کی پدی حیات دنیا کی کمثل ریحن پشان دا مثل دا باد دے دا باد سر کو تشبیہ نہ جوڑی گی کمثل مذهب ریحن پشان دا سحالت دا اوڑی شوی دا باد دے دی نفقیو کی پدی سلح راشی اوڑی فیہا سرن چھ پدی ریح کی پدی باد کی گرمی بھی سخت یخنی سر دازدادو نہ دے اصابت حرس قومن کہ دا اورچی گی او کروندی دیو قوم تا اصابت حرس قومن خیر دا اورگی کروندی دیو قوم تا نہیں مثال داغا چی دی خرج کئی پا دی حیات دنیا کی پشان دا مذہب دریح دے چی پا دی کی سخت گرمی یا سخت یخنیوی اورچی گی دغا ریح کروندی دیو قوم تا ریح مونس سمائی دے
تصغیر رویحتن راجی ظلمون دی ظلم کری په خپل ځان باندې فهلکت هو پس هلاک کی دغه سر د دې دغه خرج لرا دغه سي د دې خلق نفقات دي وما ظلمهم الله الله به ظلم نه کړي ولکن انفسهم یظلمون دی په خپل ځان باندې په خپل ظلم کوي یا الذين آمنوا تبتانه من دونکم اے مومنانو منی سے تاسو دوستان باطنی اصفیاء تطلعونهم على اسرارکم چخپلانو ته اطلاع ورکوي ما سوا تاسو نه لا یعلونکم خبالا دی کو تاہین کی تاسو نه په فساد کې دا مفسدان دي منصوب خافض سره لا یعلونکم لا یغفرونکم فی الخبال ودوا ما عنتم دوست گنی دی مشقت تاسو مشقت کی تعداد دی خو خدا قد بدت البغضاء من افواههم ظاهر شوه د بغض د دې دخلونا په خلیم کله خبر اخکار کی وما تخفي صدورهم اکبر کم پټی سینې د دې غلوې د دې ظاهرینا ادن کینه ډیر ادا ټول نه د اخکار کړي قد بین الآیات ان کنتم تعقلون مونږ بیان کړی آیاتونه د خلق د پاره کچری تاسو پوئیږئ نو پاغي باندې ایمان راوړئ نو ها انتم هؤلاء خبر تاسو اے کسانو تحبونهم دي سره محبت لرئ ولا يحبونکم دي تاسو سره محبت نه لري تو به کتاب کله تاسو ایمان په کتابونو ټولو باندې حدیث تاسو په کتاب ایمان نه وروړي و اذا لقوکم تاسو ملاقات شي قالوا آمنا من ایمان نه وړي و اذا خلو کله خالص ځان نشي شیاطین وتا عدوا علیکم الانامل من الغیظ دی چک لګي په خپل ګوتو سرونو باندې د غسینا ځان باندې چکونه بیا لګي د ډېر غسینا قل موتوا بغیظکم تو مړ شه په دې خپل غسی سره او چوي ان الله علیم بذات الصدور الله عالم د پرادونو سينو باندې ان تمسسکم حسناتن دا د دې غیظ دی کمس کی تعالی حسنا نکه کامیابی راشي مال غنیمت راشي تسؤهم غمدن کی دا حسن دی لرا وان تسؤکم سیئتن تو سیئا عظیمت راشی شیدان راشی زخمیان راشی یفرحو بها پاگی خوشحال شی وان تصبروا تصبروا کہے وتتقوا تقوا کہے لا یدرکم کیدهم شیئا نہیں کتاب تدبیر بد دی اس شے ان اللہ بما عمل محیط اللہ پاہمیں چامر کوئے ہاتھ تکون کرے علما وقدرتا دا دیار لسم رکو شروع کیگی دا سورہ آل عمران دا دی رکو مختصرہ دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان خیریت حاضر امت ما قبل کے بیانو دا خیریت دا دی امت و بیانو اسباب الخیریت و بیان دا اسباب دا خیریتو بعد پاگی کی جہادو فذکر الجہاد دلتا ذکر دا جہاد کئی تا پارا دا ترغیب جہاد تا بل پدی کی ترغیب د توکل تا او بیان د آثار مرتبو دے پدی توکل بانی د دیرو کو خلاصہ بیان سر الفوز فی غزوة بدرین بیان دراز د کامیابی دے پا غزوة بدر کی اغسو انفراد د منافقینونا الت منافقان نو د مومنان طبیعت استقلالو حیثو کم فی طوائل المؤمنین الاستقلال او دلتا پا غزوة احد کی دلتا منافقان درانو تیو دلتا ناکامی رانو و ترغیب التوکل و التقوی او ترغیب التوکل تا او تقوی تا بنزول نسط علی ذالکا بیان دا نصرت تے پدی بانی او بیان دا خیبت تے دا کفارو دی دا ناکامی دا نامیدائی داغی ذکر دے دا دیرو کو خلاصہ بیان سر الفوز فی غزوة بدرین بیان دا سر دا کامیابی دے پا غزوة بدر کی انفراد عن المنافقین زان جدا کلی منافقیننا حیث کانت دل من الاستقلال من طبیعت کے الت استقلالو او دلتا او ترغیب دا توکلتا او تقواتا او بیان دا نزول دے نصرت پدی بانی او بیان دے دا خیبت دا ناکامے دا کفارو پا خیرا غزر حدنا الت منافقانو الت نقصان جوڑ کن مقامون تعداد غزر حد بیان دو طیفو دا تاسونا بنو سلمہ بنو حارسہ
دا جناحین دا عسکرو ان تفشلا چی دی بزدریو کی ولولیهما اللہ دا دی ولی دے دی ثابت پر خودل والی فتوکل مؤمنون ترغیب دا توکل تا پا توکل دیو کی مومنان دا پا احد کے دیبانی شکست راگے دا بے امرائی پوجا اللہ دیتا دیبانی تنبیہ ورکی وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ تا امداد کو اللہ پا بدر کے انتم ازلہ تاسو ذلیلان عجزان وے شمیر مو کمو وصلے کمی سورلے کمی نور انتظامات رسد نو فاتقوا اللہ لعلکم تشکرون دے تاسو شکریہ ادا کے استقوا للمؤمنین او تاوی المؤمنان ہوتا الان یکفیکم انہی کافی تاسو لردا خبرہ ان یمدکم ربکم چی امداد دیتا رب تاسو بلا بسراتات من الملائکت منزلین پر دیر ضرور سرد ملائکون چی آکو دیشوی بید آسماننا بلا بلکہ کافی کی گی دا یو جبے سام کافی طول قرآن صدو میں اچت کا الٹیر اخلاص کر خوبت دا اللہ دی دا دیڑ دی اتمینان دا پارا چی کسان گرشی اور دا دی اتمینان راشی بلا بلکہ کافی کی گی ان تصبرو کا تاسو صبرو کہے وتتقو تقواو کہے یا تم میں فور امہادا تا دا فور دا دینا چاوس جلتے نا اس راشی یمددکم ربکم بخمت من الملائکت مسومین دا امدادو کی رب ساتو پا پینزوزر ملائکو سرا چنے شاندار بھئی پٹکی بیوالی اور چا کمدین شملے بیشا ترورندی یا سپین پٹکی یا زیڑ پٹکی یا دوارا وما جعلہ اللہ اگر را دی امداد لرا الا بشرا لکم مگر بشرا استاد پارا لتبشرو چا خوشخبری آسے لکے ولتطمئن قلوبکم بہ مطمئن استاد بدی سرا کنی چا خدای شکست نو بات پی با شکست راغلے انو من نصر اللہ من عند اللہ العزیز الحکیم ندے امداد جانب دا اللہ ندے چا صاحب دا عزت او دا حکمت دے دا امداد صد پارو کو لیقتا طرف من الذین کفرون چا پری کی حلاک کے ہوتا ہے کہ کافران دی او یا پا قتل شو او یا بن کے روستے شو او یک بیا ذلیل کے اللہ پاک دی لرا بن کے راشی فَإِنْقَلِبُوا خَائِبِينَ اور باقی واپس سے پاتی شی وہ چلے خطین لالل دانور ناکام او نا امید واپس سن لیسے میں اندر شیئن دا یو وقت نبی علیہ السلام صدا خبر کڑیوا یو گلیخ کارا کڑیوا قبل قومن او شجو وجہ نبیہم دا من دا سے قوم سنگا کامیاب شی جدید اخپل پیغمبر مخ خون آلود کو دکھا دا حدود اسلام غاق مبارک شہید شیو تو خود کڑے پسر کے خخشی ہوئی اللہ داغی متعلق ذکر فرمائی لیسے میں امر شیئن نتار دا امر رس شیئ الہ یتوب آج اللہ بدی رجوع قبول توبے سا اور دنیا عذاب اور کی فینہم ظالمون دا ظلم کار دی اللہ ما فی السماوات و ما فی الارض جمعی شیئ پاسمانو پدمک ہوئی دی ملکن و خلقن و عبیدن یغفر لمن یشاؤن وقی اللہ کی ارادو چی دا بخنی وعید من یشاء وفول دا مشیط عموان حدف کی گی یغفر لمن یشاء المغفرتا وعید من یشاء التعذیبہ کہ تعلق دا فعل مشاء سر غریب نہیں ناشنا نہیں نو بیا حذف کی گی اور کہ تعلق غریبی نو بیانی کی وَلَيْشَتُ عَنْ أَبْكِي دَمَنْ لَبَكِيتُهُ تعلق دا بکای دمی دا غریب دنو التا ذکر شوئے دنو واللہ غفور رحیم اللہ بخون کے اور رحم کا ان کے دے دا سوال لسمہ رکو شروع کی گی دا سورہ آل عمران نا دا دی رکو مختصرہ دا ربط مناسبت تے چمخ کے بیان دا جہادو پا جہاد کے مال لگول پکاری زد مال دا لگولو دلتا سود دا ربا دا دلتا نفرت تے دا ربانا لے تنفر عن الربا اور رغبت پیدا کی پا انفاق کے اور ترغیب چکم یہ تقوی تراشی اور مغفرت تراشی درکو خلاصہ اصلاح ذلت الاحد اصلاح دا لغزش دا احد دا والتذکیر بایام اللہ اور تذکیر دے پا ایام کا حوض دا اللہ تعالیٰ سرا والتسلیت للمؤمنین اور تسلی دا مومنان ہوتا وان الجنت حفت بالمکارہ جنت پا مکارہ ہو کے پڑھتے والتذکیر بایام اللہ تعالی پنور کول دی امت حاضرتا دا اللہ تعالیٰ پا حوادثو دا اللہ تعالیٰ پا عقوباتو یا الذین آمنوا لا تاکلوا ضعفا مضاعفا اے مومنانو مخور سود پا دو چندو سرا دو چندی دعوت چی دیبا
100 روپے مثلا ورکړي چې کال به تر 200 بشو نو به د 200 سود اغسته چې بل کا د 300 سود به اغسته دي تاسو د مرکب چې ورته سود در سود په سود کې به سود اغسته دا مکوای ځنه خلق دا یو سود مفرد جائز دی دا فلا سود مرکب یاد کړی دی الله مطلقاً د سود محرمت حرمت ذکر الله احل الله حرم ربا التخذ اضاف ذکر دا بنا د دې په عادت باندې چې دې بازار سے کول کنه وتعالى نو یریږي په اجتناب کې د سود نه لعلکم تفلحون دې د پاره چې تاسو کامیاب شئ نو چې سود خوري نو خوراک حرام دی جامع حرام ده رزق حرام دی هر څه حرام دی واتقوا الناتی وعدت الکافرین اوریږي دغه ځانو ساته دا ورنا د پاره کافر کافران تیار شوی دي کومه تجدید کافر په خصلت بدی واتی الله ورسولا عد الله رسول الله لعلکم ترحمون پتا ترحمون سال مغفرت من ربکم جلتی کو مغفرت جانب طرف تاسونا وجنت و جنت تا عرض السماوات والارض دې پلانوالي په اسمانو دزمکو دي اعدت للمتقین تیار شه پر متقین دا یو وعید شو بل وعد شو الذين دا د متقین صفات فاضله مادحه دي هغه متقین ينفقون چې دی خرج کوي فی السراء پپټا والضراء په حالت د تکلیف کې یعنی په سره په سر کې والکاظمین الغیظ او دیخ کا تکون کی غصه لرا والعافین عن الناس فکون کی خلقنا ولا يحب المحسنین الله احسان کون کے خوخین عابدین ته وینځ کودا چولا او ته پرو ته زخمی شو په غصه او تو قتل او تول کاظمین الغیظ دوی کظم تو غیظی العافین عن الناس عفوت عنك والله من المحسنین واعتقتك لوجه الله فدرون عملك فورا والذین اذا فعلوا فاحشة آکسان کی فاحشہ دون د زنانا لکه تقبیل تلمیذ شو او ظلموا انفسهم یا ظلم کو فلزانو بانی ذکروا الله خدای یاد کی فاستغفروا ذنوبهم بغیر گناہوں خپل د پاره الا الله بخنه گناہوں مگر الله ولم على ما فعلوا هم کی خپل وای عمل بانی هم صحابونه غلطی او شلا وخت ایمانو توبه چې ما د پاره حکم د توبې تا نه دی دا چانه غلطی شو تمارو او هغه چې کم دینو یو زنانه قجوره غستلې دوی د نخې قجوري دي بیا چې کم دی داغه تلمیذ شو دون د جمانه بیا نادم شو نو هغه چې کم دی هغه په نسبت کې دا حکم نازل شو اولئک جزاهم مغفرة من ربهم دا جزا دی مغفرت ابن چې توبه وباسي وجنات تجري من تحتها الانهار او جنتون باغونه دي لاندې ونه نهرونه نو همیشه به پدې کې ونعم اجر العاملین او ډیر ښه اجر دې د عمل کوونکو دا اجر کوي قد خلت من قبلكم سنن دا پادیمت دوحد کې نازل دي چې دې خفش چیرې موږ باندې ولې تکلیف راغې موږ خدای بندګان یو ته خدای دین لپاره jihad کوو الله ترشیدی په خاصاتونه سنن طریقې فغیبان امداد کله شخص براته امتحانن فسیروا فی الارض سیر کې پدمکه کې فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین وګوره څنګه د انجام د تکذیب کوونکو د دې انجام تباہی دا او بربادی دا هذا بیان للناس وهدى وموعظة للمتقین دا بیان د شان د قران دی دا قران بیان د پاره د خلقو دا قید بیان پدې کې دی د احکام پدې کې دي د اخلاق پدې کې دي د معاملات پدې کې دي د معاشري پدې کې دي ټول بیان او بیان دي وهدن او هدایت دي وموعظه او وعظ دي للمتقین پرهیزګارانو لپاره فائدہ به سور غلي پرهیزګاران اخلي ولا تهنوا تاسو سیمه کوي ولا تحزنوا خپکیږئ ما انت الله تاسو برتری انجام بستاتی ان کوم پچتا مومنان ہیں دا دال بل جواب دے مانا ان کنتم مؤمنین فلا تهنوا ولا تحزنوا ان يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله کمس کے تاج اور زخم تا دی کے شہیدان ڈالل او زخمیان ڈالل حضور تم تکلیف رسید قوم لرا اگر چکم دے زخم مثل دی او یا متقتل کی امن بن کے رسول وتلك الايام نداولها بين الناس دا روزی چلوی ما بین خلقو کی کله بستاسو غلبی کله بدایو انجام بستاسی صد پارا لیتعزو
چې دی واعظ قبول کی وليعلم الله الذين آمنوا دې لپاره چې جدا کړي کسان چې مؤمنان دي د غیر مؤمنانو نه علم نه علم ظهوري دی ويتخذ منكم شهداء استاذنا شهیدان لا يحب الظالمين خدای نه خوږي ظالمان ولمحص الذين او چې الله پاک ظاهر کیا کسان چې مؤمنان دي ويمحق الكافرين او محو کې الله تعالی کافران درا ام حسبتم تاسو ګمان کوئ ان تدخل الجنه داخل یہ جنت تا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم هرگز بنی جدا کړي الله تعالی کسان چې مجاهدین دي تاسو نه علم الصابرین او نه به جدا کوي صبر کوونکی دا بالا جدا کوي الا بچکم نه پورا پتہ لګي ولقد كنتم تمنون الموت دا چې کوم خلق د بدر په جهاد کې نو دی به ارزو کو لیت اليوم کيوم بدر کا د بدر پر چان بیا راغې دا فضائل منګه حاصل کو تاسو ارزو لره د مرګ من قبل پخوال دینا انت القوت لا ملاقشه د دې حرف سره او د مرګ سره فقد رأيتموه تاسو سبب د مرګ ولید وانتم تنظرون او تاسو بل تکتل دا حالت تاسو ولید کړه مخک بیان د واقع د غزوه احد الته بیان د تکلیف د نبی اسلام نے دلتا په سبب ترک د مرکز سره په غزوه احد غزوه احد کې بیمریو شولا حضور مرکز مقرر کړو جبل رمات عبد الجبیر په امیر کړو په 200 رامیان ورکړو دې سره بخوځینا او لو نصرنا وغلبنا مغلوب شو کوم منصور شو دا ځای به پرېږدینا دې تدا هو کله چې جهاد شروع شو مومنان کامیاب شو کفار په مخ کړل دې 500 کې اختلاف پیدا چې ورځو چې مال غنیمت جو کفار د دې امداد د مومنانو کو چاوي نه حضور ویلي دي چې نه بخوده نه د دې مطلب چې مور مون ساتو لګ له دولس پاتې جو نور لړ چې موږ کمزوري شو دوت کمان د کفار خالد ولید سے کرو اپ اسلام مشرف نو اشارو کو بشراو مومنانو په من کراله او د فضل موقار یمان هغه دې پورته مومنا حواس وخت چې یو مومن ابي پلان دې کار دی دی په دې شو د ما پلان کې کوم نه غوښتل وو او شهید شو دې تعافو کی دی قصد نو خو کوئی نشو دا حالت راغی په دې کې حضور علیہ السلام باندې یو گزارو شو هغه کې دا خود کړای خفي شوی او هغه چې کوم نه غاه مبارک ډړو کړل داغي متعلق الله دا حکم نازل د دیرو کو خلاصہ دادا لابد ان يكون الاعتماد في الجهاد وغيره من الافعال الحسنه على الله تعالى لا على شخص معين دا اعتماد په جهاد کې په غیر جهاد دا افعال حسنو کې دا په الله ای او بل چا به اعتماد خاص نه کوي کدانی نو دا بنی بیا وان الموت بالاجل مرګ پنيټه راځي بینټي مرګ نشته والتذكير بما بعد الموت فند پما بعد الموت سرا والتسلیت للمؤمنین او تسلید المؤمنان ہوتا باخبار من مضى من الانبیاء چکم کیلفی پیغمبرانی داغی اخبار و بیانی و متبعین ایمان دغه سی تکالیف رادل اخری انجام بالاغی والورکون استغناء اللہ تعالی عبارت الناس د خدای د بے پروايي ذکر دی د خلق د عبادت نه د عبادت نه خدای ته نه راځي دا دوی ته راځي دا عمل پنی ډراځي تشجیع د مؤمنانو لپاره دی او ترغیب د صبر ته اجابت د دعا د ماشي الله د ماشنانو دعا قبلي او مینه ورکی خلق ته صبر ته تاسو صبر کوئ وما محمد الا رسول نو محمد صاحب نبی مانګه رسول دی دا عظمت کې دا خورج ولا چې نبی صاحب شهید شه اعوذ بالله او الا ان محمدن قد قتل شیطان یې چغواله ان شهید شو حواس باطل شو مؤمنان محمد خان مثبت کو منافقان خپل کار شروع